لالچ ته اپلای کوم وغیرہ نو دا بہرحال ډیر نمبر آف اپرچونیٹیز ډیر مواقع دي خو افسوس دا ما ډیرو تعلیم یافته خلکو سره بلته خبرې وشلې مراتو سره مې وشلې هغه بس دا خبره ده کې ما ته وینا ډاکټر صاحب ته حالات ډیر خراب دي حالات ډیر خراب دي زه ورته حالات ټیک ته بهشکه خراب دي خو حالات په ټیکې څوک څوک به ټیکې کنه موږ به داس موږ ته به دا ټیکونو پر لګنه څوک نه راځي موږ ته به انګریزانو څوک نه راځي دلته سیستم ورته ټیکې وغیرہ چې دا وخت سکولان نشته کالجان مو نشته تاسو هسپتال نشته نوکریګان مو نشته له بل نه به څوک نه ته راځي تاسو کوم حالت الله پاک قرآن چې قرآن چې کوم کوم حالت طریقه پورې لا نه بدلی څوک اردو به خپله نه بدل کړه تا ته به اسلام آباد خلک پنجاب نه خلک نه راځي ته ټیکوم ٹھیک ہے ٹھیک ہے تب ٹھیک ہے دیکھا لا تھا دی لگی حق تھا چتر پہ شور تو لاڑ سی اسلام آباد تو بنا لاڑ سی میں لکھن تو آخر چھوتا نا پوچھتا نا کہ بغیر تھا دیکھ لو نکلی لا کہ ہم سوچ کر آئے تھا وغیرہ نو دے دے پارا چیتا اخبل طلبا صاحب کوشش مطابق چودا سی وہ انسٹیٹیوٹ کلاؤ سی چھ ماڈرن انگریزی اسکولوں تک پڑھاؤ کی پبلک اسکول پرائمری لیول باندھے سے ارور بھی اپگریڈ کو بہتر میٹرک پوری بونجو بہتر ایف سی پوری بونجو ان شاء اللہ وغیرہ کچھ اگر قدم اول پتہ بارش کا پہلا کترا اول نہ اسٹاف پتہ خیلی وہ تیار دا اسے پخلے سر ناس او تو وغیرہ سرا پشاور چنا سی سم باچنا سر وغیرہ تو چوڑا کر سم ڈیر جت تیاری دی فرخیل لا ڈیر خراب ڈیر خراب تی وغیرہ نو تیار تو وے تیار دا زو وے تیار دا تو وے ٹول وے تیار دا اخیر تے تیار بچ ختم کی جی کنا اول نہ قدم بچو کے خلی وغیرہ اول نہ فرسٹ سٹیپ بچو کے خلی نو په بیا خبر مې کته اوس دوره وسې نه رسېږي چې غټ تاسو مرغ د شاوله کې چې ګرځا هغه په زیره پر روشن کې او وسې کنه رسېږي نو یو غټ بلب کې بلب وسې نه رسېږي یو ډ کوټي ډیو وسې نه رسېږي چې ور کوټه چراغ بل کې نو چراغ دې چې بل کم اس کم دوره خو وایې شي کنه چې هغه تیارې خلاف ما جهاد وکړه او دا کم اس کم کمره مې په روشن کړو وغیرہ نو تا به علاقه ته ویلې چې یا له مانه خصوره ما وسې لا هغه مطابق مې وګه جهالت خلاف ما دومره وس کې دا چې وچراغ مې بله کړه ډیوه مې بله کړه چې دا کوم ینګ جنریشن دی ور تعلیم مو کې واقعي ملاو شي نو چې دغه شان سکول ملاو شي او سره چونکی تعلیم سره اوس که صرف تعلیم حاصل کی او دا له دین نه نه خبر نو دا به خطرناک دی ګوره چې دا له قران نه نه خبر قران سنت نه نه خبر حدیث نه نه خبر او صرف د سره سکلز دی نو دا چې دا به خطرناک دی وجه دا به سبا دا په غټه کوڅه شي نه دا به به غټ ډاکټر بسی او دنه به یو شاجور جوړ شي یو کساب به جوړ شي دا به صرف پیسہ پیسې نو غریب سره به ورغلای یو بغمړی درک نه لګیږي خدا به ته نو ول فیس ورکه پاسه به دی علاج کو حالانکه ته کته میا شي صرف خالي 15 منټه کتلې نو 15 منټه به تاته نه درکې ولې وي ته ډیر چې غریب حالت نه پته لګیږي چې غریب د چپلو ته وغیر کپلو پته لګیږي دا نه جن پوي په یوه خدا هغه سنس ختم سلای ا د صرف چې دا زو زغه چې دا زین چې دا ایو زناورونه جوړ شو چې بس صرف پیسہ جوړو نو دا به تاسو په فیس اخلي مطلب ان غریب سره په فیس اخلي غریب بالا علی خدا به خپل خېټه پټه کوي وغیرہ نو دا څه وجه دا د سره قران را نستا د سره د دنیا هنر خود سره شتا قران را نو سره د سره چې قران راي او دا وچ نه دا غریب سره